أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون مخي واقعات رشوة زاد المسير كي حافظ من جوزي سے پرمائي. دا دا آغا واقع سرنا سرنامة دا مخ کې کومه واقعيته رشوه د اغه واقعي سرنامه اغه دل ته ذکر دا دی واقعي کی تقدیم او تاخير دي اغه اخيري هيسه مخ کې ذکر شوه او غا شروع والا هيسه دل ته ذکر شوه دا په دې خبره باني دلالت کوي چې قرآني مجید د څه د قصو د واقعاتو کتاب نه دی چې مرتب انداز کې به واقعات بیانای بلکې کومه واقعي کی چې د کمي واقعي په کومه هيسه کې کم حکمت ته اشاره وی او د کومي واقعي په کومه هيسه کې ضرورت وینئ الله جل شانهو د هغه واقعي اغه هيسه التلګي او الت بیانې دا سه د واقعیاتو د قصصو کتاب نه دی چې دا به په مرتب انداز کې د واقعیاتو سر نشوروکاي او تر داخيره پوري به پوره کوي دا د واقعي دوهه هيسه ده او د اولنۍ هيسه ده چې الله جل شانهو بنی اسرائیل ته خطاب کوي چې تاسو سړې مړک او بیا تاسو په هغه کې اختلاف وکړه د بنی اسرائیل یو سړې را پاسیدو سړې مړک او بیا بنی اسرائیل پاهي کې د یو برسره اختلاف کوچی دا چا مړکړې دي نو قاتل خدا خبره پټکړې وا خو لیکن الله جل شانو پرمای چې تاسو سپټول ما اغه راخکارا کړل او بیا شکل غوا زبح شونو داغي په بازي حصے مړې او وخه نغه رابیدار شو الله <سؤال> جل شانه دغه واقعي اغه سرنامه دلته ذکر کوي او داهم د دوي یو قباحت الله جل شانهو ذکر کوي چې تاسو جرم په خپل باندي وکي او بیا الزام په بل باندې لګوي واذ اور آیات کا قتل تم چې تاسو قتل کو و اذ اورا یاد کا هر کلا قتل تم چتا سو قتل کو نفسن یو نفس لرا فدارتم فیها نو تاسو اختلاف کو په دغه نفس کی چاويري پلانکی قتل کړه دے چاويري پلانکی قتل کړه دے فدارتم فیها عبد الله ابن عباس رضی الله وانما کہیں فدارتم فیها ا اختلافتم فیها تاسو اختلاف کو په دغه نفس کی زجاج رحمه الله معنا کیف قد دارتم فیها ا تدافعتم فیها تاسو یوبل لدیکی ور کولی فیها په بار دغه نفس کی دارنگی زجاج سبن یوبل تفسیر منقول له قد دارتم فیها ا تخاصمتم فیها تاسو دیوبل دی سره جګړی وکړي په بار دغه نفس کی والله مخرج دا دا او الله جل شانه را وستن کې د ما ا غسل را کونتم تکتم چې تاسو پټوله قاتل خو خپل ځان پټو الله جل شانه دغه خبره درخکار کړا فقلنا پسمنګ او ویلی ادری بو هو وخې دی مړی لاره به بعضه په بعضه حساد دغه غوا سره او وخې دی مړی لاره به بعضه په بعضه حساد دغه غوا سره دا پکمه سیدا مړی والو عبد الله ابن عباس اکرما او مجاهد رحمهم الله وی عیل فخیز د دې په دې پنڈی باندې د مړې او غرا بیدار شو علی ویلی بل قول ده د لیس د مجاهد سیمنه نقل کئ چې مراد د دینه لکای و زحاک رحمه الله فرمای بے بعده هاء باللسانی او خیدی مړی درا بے بازه هاء په بازه سردی غواچی اغه زبانه او جباده كذلك یحی الله الموتا الله جل شانوه بتوری دلیل دا فرمایشی وګوره د قیامت پرز بز دقه شانتی مړی را ژوندیکوم او بعث بعد الموت دا حق دی او یقینا دا برازي کذالک یحیی الله الموتى د قشانت یلا جل شانو ژوندۍ کوي مډولره ووس مسله دا چې آیت په ووس زمانہ کې یو سړی مرشي سو کې قتل کی او اگر را پاسی او اغ خپل قاتل او خې نو آیا دا خبره به معتبر ویو کنه نو ووس زمانہ کې حکم دادې چې نه د دغه مقتول خبره بعده د قاتل په باره کې نشي منلې دا خو حجت شرعی نه ده حجت شرعی خدا ده چې یو قاتل باندې قتل ثابتې نو دوه غواهان برابر وي او د دوه غواهان شهادت به پیش کې نو په زمانہ د موسی علیه السلام کې داوری دا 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 حجت شرعی و ګرځیدا داږي جوابداده شغه د الله جل شانهو د وحي پر زیريه باندې د دغه مقتول دغه خبره حجت چي دی و ګرځیدا کذالک یحیا الله الموتى قد شانت الله جل شانه ژوندیکوی ما لرا و یریکم او خای تاسو تا ته آیاته خپلین خې د قدرت لعلکم تعقلون د دې د پاره چې تاسو خپې کړو سوچ کوی ثم قصد قلوبکم من بعد ذالک دا ژوند نه د بنی اسرائیل او تا د دغه ژې پوره واقعیا ختم شوه و ثم قصد د دغه واقع نه بعد بني اسرائيل تعالی جل شانوو زور نه ور کوي شګوره د الله د قدرت نه خمسی کړه او د دین نه بعد همستا سوزلونه رانرم نشو ایمان راوړلو ته الله جل شانوو په دې آیت مبارکه کې د کانو درې اقسام بیان کړې دي هي اوغا کان د چداغینه چی چینی رواني شي نهرونه تی روان شي او هغه چې دی انسانانو تم فائدور کی او حیوانات او جناورو سارو تم فائدور کی دویم هغه کانه چې داغینه نهرونه چيني رواني خونشي البته هغه وچوي او داغینه لگی لگی رو اوبروزی بعضی خلکو ته لګو خلکو ته فائدور کی دریم هغه کانه چې نته نی رواني گینته لگی لگی اوبروزی نه عام فائدشت نه خاص فائدشت البته هغه د الله د خشیت او د دو ویره د وجی ذغَر نرا پریوزی ندریم وانه کانی خدی اولنې چې داغینه نهروونه روانيږي د دیخو عامه فایده ده دا. دا دویم کانه چې داغینه لگی لگی وبزي داغم فایده شته او دا, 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 دا دریم کانه چې خلکو ته فواید نور کوي خو په خپل باندې د الله نه یاره کوي الله جل شانو پرمای د بنی اسرائیل زړونه د دې دریم وانه کانو نه ډیر سخت دي له هغه د بنی اسرائیل د زړونو تشبيه د دریو کانو سره ور کړی نو baseX زړونه دا سیده سی شاغه faid عامه د خلکو ته baseX زړونه دا سیده شاغي لګه شانته پيدا دا baseX زړونه دا سیده شاغي نه faid عام شته نه faid خاص شته البته د الله نه يره کوي اغه زړونه شداقي عامه faid دا د پیغمبرانو زړونه دي اغه زلون چې دا غي لږه شانتۍ فائده ده عامه فائده نشته دي خو فائده شته د علماء او زړونه دي اواغه زړونه شګه الله نویریږي عام او خاصه فائده نشه اده د عام مسلمانانو زلون دي الله جل شنه بني اسرائيل او توي چې تاسو زړونه ده د یو کاني په شانتۍ مندي نه عامه فائده شته نه خاصه فائده شته د او نت به ذات د الله نه يرکی ثم قصد بیا سخشو زلوناستاسو ثم قصد بیا سخشو قلوبکم زلوناستاسو مین بعد ذالیکا پس دغه واقعیا نه په کار خداوی چې زلونم د الله د قدرت درویت او د لیدلو د وجینه نرم شویبه حالانکه غ سخشو ثم قصد بیا سخشو قلوبکم زلوناستاسو مین بعد ذالیکا پس دغه واقعیا نه فهیا ندازلون استاسو کل حجاراته په شان د کانونو شو او شد او زیات شو قسوتا په سخوالي کې وان من الحجارات او یقینا بعضی د کانونه لم ما خمه اغادي يتفجر منه الانهار چلوانیږي د هغینا ولی او چيني وان منها او یقینا بعضی د کانونه لم ما خمه اغادي يَشَقَّقُوا جَغَ وَچوي پي خرجو منهل ما پسرو زيده هغې نه اوبا وَإِنَّ مِنْهَا أَوْ يَقِينًا بَازِي د قانونا لما خَمَخَ أغد يهبت من خشيت الله چغارغ ورزيګي رارغړېګي د الله د رضوجي وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا عم تَعْمَلُونَ ذل تاسووال داده چکان کی خو اقل نشتا کان کی خو شعور نشتا نو دابد دا الله د دا ویره د وجي نسنګ د غر نرا پريوزي مجاهد رحمه الله معنا کوي والله لا ينظر الحجر من اعلى الى الاسفل الا من خشيه الله قسم په خوده یو کانې د برنا لاندي طرف ته ناراضي مگر دا الله د ویره د وجي ناراضي او په دې باندې ډېر روایت دریل دي کعقل او شعور پکې نمشتا نو د الله جل شان او ذکر کوي او د الله نه یریږي قرآنی مجید کې الله فرمایي و ام من شیء الا یسبح بهمد پس مګه یو شی نمشت مګر د الله جل شان او تسبيح کوي او د الله جل شان او پاکي بیانې حدیث مبارک کرازی جابر بن سمرة رضي الله عنه ان روايه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم افرمى پیغمبر الصلاة والسلام وفرمائل ال اني لا اعرف حجرا بمكه يقينا زبي جنما اغا لَرَبِّمَا كَمُكَرَّمَكِ كان يسلم عَلَيَّ چپما باندي بِالسَّلَامِ سلام قبل ان ابعثه مخک د پیغمبرینا و انی لا اعرفه الان اوزي وسن پیجنم دا ل مسلم شریف روایت ده دارنگ دانش رضی الله وان هو روایت ده او فرمایت ولعله احد پیغمبر علیہ الصلات والسلام مبارک تا احد غره کارا شو فقال علیہ الصلات والسلام پیغمبر علیہ الصلات والسلام مبارک او فرمایل هذا جبل يحبنا ونحبه دا غردشی مونږه د سره محبت کوو دا زمون سره محبت کوي دارنګي د دا ابو هريره رضی الله وانو روایت ته پیغمبر اسلام و سلام مبارک په حراء په حراء قرباني ولالو و ابو بکر و عمر و عثمان و علي و طلحه و زبير دا ټول صحابه ورس ورسرو ورس فتحرکت السخره نوکانی حرکت وکه فقال بِغَمَرِ عليه صلى الله عليه وسلم مبارك، اهدأ، فما عليك، استاد پَاسَ ندى ولا، إلا نبي أو سدّيق أو شهيدنا. أو روایت رواية إلا نبي أو وَشَهِيدٌ أو شهيد. علي كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة. منګل پیغمبر علیہ الصلات والسلام بارہ سره په مقام مکرمه کې وو فرحنا فی نواحیھا ننګ نو د مکی مکرمي اطراف ته لاړو بین الجبال والشجر فلم نمر بشجره ولا جبل ننګ په هیڅ غر او په هیڅ ون باندې تیرېدو الا قال مگر اغه ونی او غغه غر به ویلي الصلات والسلام علیکم یا رسول الله صلوات و سلام دی په تابانی اې د الله پیغمبره نو معلومیږي چې یره جماعات هم د الله جل شانو تسبیح وی او د الله جل شانو نېریږي <تصفح> نو د دې په دې باندې شې کال نشتا ومل الله او نده الله بي غافرنا خبر عما د هغه اعماله نعملون چې تاسو یې کوي بیا ته ګوره و اذ اورا یاد کا هر کله شی قتل تم تاسو مړ کو نفسن یو نفس لرافت دار تم په هانو تاسو اختلاف کو په باره دغه نفس کی والله مخرج ما الله جل شانوره وستون کې د اغسل را كنتم تکتمون چې تاسو پټوي فقلنا پسمنگ اوېلی ادریبو هو وخید مړی لرا به بازه په بازه حصہ دغه غوا کذالک دقه شانتی یحیی الله الله را ژوندۍ کوي الموتا مړو لرا و یری کوم او خی تاسو ته آیاتي خپلې نخي د قدرت لکم تعقلون د دې لپاره چې تاسو سوچ او فکر وکای ثم قصد بیا سخشو قلوبکم سړوناستاسو ممبعد ذالک پسته د غواقیانه فهي کل حجارات نشوغه په شان د کانو وشد یاذیات قصوتن په سختۍ کې وإن من الحجارة يقينا بازد باز لما خامخاء غدي يتفجر منه الأنهار شِرَوَانِيَ داغين ولي، وإن منها هؤ يقنن باز لما خامخاء غدي يشقق تشوي فيخرج منه الماء بس روزي داغينو وإن منها هؤ يقنن باز لما خمخ خا اغدي يهبط من خَشِيَةِ الله شِرَارْ غَرِيْقِي دا الله دا دَوَجِنَا وما الله او ندي الله بغافرنا خبر عما تعملون دا اغا اعمالنا جتا سوي كوي صدق الله العظيم اللهم انك عفو كريم تحب العفو فعفو يا كريم